دنای سکول باجول کالونی بایپاس روڈ مردان کی د ماشومانو د سالانه نتیجو په بنیاد د انعامات ورکولو یو خيستا دستور تر سره شو چې پکې بشمیر میندو او ماشومانو ګډون کړیو ماشومانو په دغه ورځ خولي خيستا رنگ پرنګ جامع غوستوي او ډیر زیات خوشاله وو په دې موقع د اکرا تحفظ تعلیم ارګنایزیشن صدر هاغلی ګلنبی موسی زی صاحب مشر ملمو چاچی په خصوصي توګه د دې پروګرام د پاره د پیښور نه تشریف راوړی وو دوی سره انصار پبلک سکول فارهوتی مردان پرنسپل هاغلی انجینیر محمد مدثر صاحب هم د ملمه په خیس پروګرام کې ګډون کړی وو ماشومان په سټیج رنگ پرنګ پرفارمنسز وړاندې کړل چې پکې تلاوت کلام پاک او نعت نه علاوه ټیبلوز مزاحیه نظمونه دعا ویلکم سکیٹ او تقریرون هم شاملو پټېبلوس کی ماشومانو خپلو پلارانو تا میندو تا او دغه شانتی د کام محافظ تا په خشان باندې خراج تحسین وړاندې کو د سکول پرنسپل امجد حسین دیار سے پخپلو خبرو کې اوې چې مونږه په کم فیس کې ستاسو ماشومان ته ښه تعلیم او تربیت ورکوو او دغه سره سره د ماشوم د پاره د میندو او استادانو په اهمیت باندې هم رڼا واچولا نن زمونږ د پاره درې ورځې دي یو پاکستان بل هغه چې دی انول ډے دا د نای سکول سیستم او دریم زمونږ د پاره مدر ډے دا د میندو ورځ ده اکثر ماته خلک وی ته چرته د پلارانو پروګرامونو کې دولس کاله وشو او ټول د میندو پروګرام ته کېږه نو ما وته تم تاسو د میندو د کردار نه خبر نه په ایجوکیشن کې د بچی په یو مقام ته رسولو کې د پلار کردار د سره شته نه د پلار ذمواري خو څه دی چې بس دی به پیس پیدا کوي دی به جامع پیدا کوي دی به خوراک پیدا کوي دا تربیت خدای پاک اخی ستاسو په غېږه کې دی د انسان نه انسان جوړول دا ستاسو په دې غېږه کې الله پاک اخی دی د دستوري په اخر کې د ګلنبی موسی زی صاحب او انجینیر محمد مدثر صاحب په لاسو ماشومان ته په ښه کارکردګۍ سرټیفیکیټس او شیلډونه ورکړی شو او ګلنبی موسی زی صاحب د استادانو او پرنسپل صاحب ته په دومره لږ وخت کې دومره ښایسته پروګرام راټولولو مبارکي وړاندې کړه او ټیچرانو دپاره یې د انعام ورکولو اعلان هم وکړو نوید بهزاد مردان نیوز پی کے